بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. درو سوال کړه دی وای ما دی او عرب عالم کتاب کې دا خبره کتلې و چې احتباء چې د جمعې پورس باندې وای په دې کې حرج نشته دی او په دې کې هیڅ ګناه نشته کې او سړی احتباء کوي او امام ته مخامخ کینی د جمعې پورس باندې یا بغیر د جمعې ورځ نه، نو هغه عالم په دې باندې فتوا لګولې ده چې دا جایز دی او چې کوم حدیث په دې باره کې راغلی دی نو هغه علماو ضعیف کړی دی. الجواب، احتباء دې ته وایي چې سړی دا وروستۍ حصه د ځمکې سره بالکل ولګي، جوختې کی او په هغې باندې کینی او داسې دا زنګونان د خېټې سره ولګي او دا ورنان د خېټې سره مضبوط ولګي او داسې لاسونه ترې دا تو کي نو په هغې باندې تکیه ولګي او دې ته القرفصا هم وایي. په دې باره کې چې کوم حدیث راغلی دی نو هغه حدیث دی د معاذ بن انس رضی الله عنه او دا په ترمذی کې راغلی دی چې ان النبی صلی الله علیه وسلم نحا عن الحبوة یوم الجمعة والامام یخطب. رسول صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړی دی د احتباء نه د جمعې په ورځ باندې او چې کله امام خطبه ورکوي. او په دې حدیث کې علماو اختلاف کړی دی، محدثینو بعضو دا حدیث صحیح کړی دی او بعضو ضعیف کړی دی، لکه شیخ البانی رحمه الله هغه دا حدیث حسن کړی دی په صحیح ترمذی کې او دغه شانته په مسند احمد کې چې کوم راغلی دی نو بعضې محققینو دا حدیث حسن کړی دی او بعض علماو دا او محدثینو دا حدیث ضعیف کړی دی، لکه امام نووی رحمه الله په المجموع کې دا حدیث ضعیف کړی دی په څلورم جلد 592 نمبر صفحه باندې، او ابن العربی دا په عارضة الاحوزی کې دا هم دلته ضعیف کړی دی په اول جلد او 499 صفحه کې دا حدیث دی ضعیف کړی دی، او ابن مفلح په الفروع دویم جلد 120 نمبر صفحه باندې دا حدیث ضعیف کړی دی. امام نووی رحمه الله د هغې د ضعف وجه بیان کړی ده چې دا حدیث چې ترمذی راوړی دی، نو دې حدیث کې دوه راویان دي او د دې په وجه باندې دا حدیث ضعیف دی چې په هغې سند کې دوه راویان دي چې یو سهل بن معاذ او دویم عبدالرحیم ابن میمون دی. سهل بن معاذ ابن معین هغه د دې باره کې وایي چې دا ضعیف دا راوي ضعیف دی، او ابن حبان وایي چې دا منکر الحدیث دی، او عبدالرحیم ابن میمون همدغه شان ته ابن معین ضعیف کړی دی، او ابو حاتم وایي یکتب حدیثه ولا یحتج به، د ده حدیث دا حجت د دینه نشي نیولی. نو د دې وجه نه دغه حدیث چې کوم دی دغه حدیث دا محدثینو ضعیف کړی دی، او ابن قدامه رحمه الله په المغنی کې لیکلی دی په دویم جلد او 83 نمبر صفحه باندې چې دا د ډیرو صحابه کرامو نه هغه وایي چې دا نقل دی او د ډیرو تابعینو نه هم دا نقل دی چې دغه هغې احتباء کړې ده او په دې کې څه حرج نشته دی، وایي که یو سړی احتباء کوي نو په دې کې څه حرج نشته دی. او بعضو علماو د هغې د کراهت وجه بیان کړي دي چې د دې وجه نه دا پکار نه دی چې هغه سړی د خوب ورځي په هغې کې او یا دا ده چې سړی غافله کیږي د امام د خطبې نه، بعضو له اسباب بیان کړي دي. لیکن امام بیهقي رحم الله په معرفة السنن والآثار په 314 نمبر صفحه باندې لیکي چې هغه روایت چې کوم حدیث راغلی دی د معاذ بن انس رضی الله عنه چې په هغې کې منع ده د احتباء نه، نو که دغه روایت ثابت شي نو دا د دې وجه نه په دې کې منع راغلی ده چې هغې کې خوب انسان له ورځي، کله چې سړی احتباء وکړي نو په هغې کې د خوب راتلو هغه اثر موجود دی چې په دې وجه باندې انسان له خوب ورځي، او بل دا دی چې کله سړی له خوب ورشي نو په دې کې خطره ده چې د داودس مات شي او د ده طهارت خراب شي په هغې باندې، نو کله چې وایي د هغې یره نه وي نو فلا بأس بالاحتباء، نو بیا په دې کې څه خبره نشته دی. مطلب دا یو علت یې ګرځولی دی او د یو علت په وجه باندې دغه احتباء هغه وایي چې دا پکار نه ده چې وشي، او که دغه علت موجود نه وي نو بیا احتباء په دې کې څه حرج نشته دی. دا امام بیهقي رحمه الله دا یو علت بیان کړی دی. او معاصر علماو کې شیخ صالح بن عثیمین رحمه الله هغه هم دغه خبره کړې ده چې دا احتباء چې د دې نه منع راغلی ده او د حدیث کې، نو د دې دوه وجې دي.
یو وجه داده چه د احتباب وجه باند انسان له خوب ورجی او دا خوب زن ترکاگی نو کله چې سره د خودبین او دیشینو خرابیږي دغه نه خطبه او دوی مو وجه داده که چرته دا و خوځیږي نو دغه عورت بخکارش او دغه عورت چې دغه خکارشی نو دم به دغه نقصان دی او وی که چرته دغه وجه نه نو بیا په دې کې څه خبره نشته ده لأن النهي اذا كان لعلة معقوله فزالت العله فانه يزول النهي کله چې وی نهي د یو علت معقول لپاره وي او علت معقولې نو کله چې دغه علت ختم شي نو نهي هم د هغې سره ختمیږي نو که کله دغه علت موجود نه وي چې سړي له خوب ورځي او یا د خطبې نه غافله کیږي د هغې په وجه باندې او چې دغه خوب په انسان باندې غافله شي نو د اودس د ماتېدو خطره هم وي په هغې کې او د خطبې نه غفلت هم وي په هغې کې نو که دغه چرته نه وي نو بیا په دې کې څه خبره نشته ده نو المختصر دا خبره شوه چې دا حدیث هغې معلل کړی دی په دغه علت باندې که چرته دغه علت په هغې کې موجود وي او سړی د هغې نه په امن کې نه وي نو بیا په دغه وخت کې احتبا کول دا نه دي په کار او که دغه علت موجودیږي نه نو بیا په دې کې انشاءالله څه حرج نشته دی او والله تعالی اعلم.